اور د دې کونی وګوري او خټیم تاسو کتلای شئ ماشاءالله ډیر مناسب ریټ میرا وړي د می افغانستان نه غوښتې دي سپیشل اور دا ټیم صابر ګوډ فارم باندې ولاړ دي ان شاء الله ما سره دي چې کوم ورور تم ضرورت وي اور د دیر د خلکو د سواد د پیښور د خیبر دی والا زه دا یو بل غم لور کوم لکه میسج هم دا لور کوم هلته زموږ فارم دی پیښور کې چې کم سړی کارګو غواړي یا ټول غواړي یا دای دلته نشي راتلای نن سبا د ګاډی هم مسلې دي څوک راتلای شي څوک نشي راتلای لاکډاون هم شروع دی دا ورته وایم چې پیښور کې هلته پیسې جمع کوي انشاءالله دا شیز به تاسو ته هلته ورسي یو غواړي اتیا دانې دي ماشاءالله اور کم از کم دو وزن دی چې کم نه کم وزن دی هغه دی 35 اور چې ډیر نه ډیر دی هغه 38-37 داسې وزن دی اور انتهایی کم اور انتهایی کم پرایس دی دلته پیښور ته مونږ تللي یو کوټې ته مونږ تللي یو لکه دا شیان ما ته په افغانستان کې میلاو شوی دی اور افغانستان نه ماشاءالله ما راوړی دی اور ډیر مناسب ریټ هم دی چې کوم ورور ته ضرورت وي مونږ سره دې رابطه وکړي زر نه زر رابطه وکړي تورم پاکستان دی ټول نران ماشاءالله اتیا دانې دی ماشاءالله چې کوم ورور تم ضرورت وي مونږ سره په نمبر باندې رابطه وکړي اور چې کوم ورور خوښ شي زر نه زر دی ټوکن راولېږي 15,000 ټوکن دی راولېږي 10,000 دی ټوکن راولېږي نورې که دلته پیسې دلته راتلی شي خو نوره ښه خبره ده په خپلو سترګو وګورئ اور که وایې یاره کارګو راوغواړي انشاءالله صابر بای ذمواري ده کارګو به هم در کوو چې کوم پاکستان کې چېرته م غواړئ اور پیښور کې زموږ فارم دی هلته تاسو پیسې ورکولی شئ دا شیز به انشاءالله پاک فارم رسی تاسو پیسې هلته وله ورکړئ انشاءالله دا شی به تاسو ته هلته پیښور کې رسی پیښور کې هم تاسو د دو ډیمانډ پوښتنه کولی شئ 24-25-28 کې هم ما هلته رینج کتلی دی کوټې کې لږ کم دی 25-24 دی خو ماشاءالله چې کم لاړ ما راغونډ کړی دا بې انتهایي کم ریټ دی چې کوم ورور ته هم ضرورت وي زه نمبر ولر کوم په دا نمبر دې ما سره رابطه وکړي 0303-700-38-34 لوکیشن ڈیرا غازی خان جامپور روڈ پلشوریا صابر گوڈ فارم ورونو دا د دې پیدمنه د دو غوخه ډیره خوږه غوخه ده مونږ پښتانه ورونو زیاته تر دا خورو اور چې کوم ورور ته هم ضرورت وي مونږ سره دې رابطه وکړي اور زر نه زر رابطه وکړي ماشاءالله یو 200 اول مې هم سیل کړی و ویډیو ما شیر کړې وه دا مې ډیر محنت نه ډیر وخت نه بعد راغوښتې دي بارډر کې هم لږه مسله وه لار بنده وه یو نیم شل دانې ماشاءالله نور هم راسره ولاړې دي اور دا مې چې څومره ستاسو په کار دي لکه د فارم لپاره یا د کور لپاره یا ملګري لپاره تحفې چې څنګه څومره هم ضرورت دي یو هم ضرورت دي لس هم ضرورت دي شپږ هم ضرورت دي چې لاړ اخلي لاړ مې انتهایي کم ریټ دی چې کوم ورور څو پورې وس وي څوک نوی نوی فارم شروع کوي ماشاءالله دا انتهایي کم ریټ دی د فارم لپاره هم ښه دی اور دا په اختر کې تاسو ته پته شته دا بې انتهایي نه ګران خرڅېږي دغو تاسو لم کتلی شئ دا په دې لم مشهور دی د دو لم داسې بره ولاړ وي دو ته وایي ترکي دومبې زمونږ پښتنو کې شته لکۍ والا شته لاندې لم والا شته هغه بې انتهایي نه ارزان دي دو لږې غوښه هم لکه صحیح ده نسل کې هم صحیح نسل دی غوښه یې ډېره خوږه غوښه ده چې کوم ورور ته هم ضرورت وي مونږ سره دې رابطه وکړي زر نه زر اور انشاءالله چې ما یو نیم شل دانې نور هم جمع کړي دي دا مې ډېرې په خواري راوستلې او ستاسو د ورونو لپاره ځکه د دې افغانستان کې یو مسله وه ویډیو اجاز بھائی سے جتنا جلدی رابطہ کریں گے تو مل جائیں گے نہیں تو سیل ہو جائیں گے پہلے بھی اس نے 200 دانا بیچا نا 200 جانا اس نے ایک دن میں بیچا ہے باقی یہ بھی کھڑے ہیں اس کے علاوہ ایکسٹرا اور بھی ہیں اگر آپ انتہائی مناسب پرائس میں لینا چاہتے ہو تو جلدی رابطہ کریں نہیں تو یہ سیل ہو جائیں گے اور ورونو دمی افغانستان را وڑی دی لارم بندہ وا غم مسئلہ وا د بارډرم لگا مسئلہ وا خو بیا ما را وڑی دی ماشاءالله ستاسو د ورونو لپاره د دودل ته ډیمانډ ډیر دی ما یو 200 دانی را وڑی وی اوس می بیا ماشاءالله 350 دانی را وڑی دی اتیا دانی دغه دی اور یو نیم شل ک 160 دانی نور را سره ولاړ دی چې څومره تاسو ضرورت وي دومره ما سره شته 400 ضرورت دی 200 ضرورت دی پرم لپاره د بل ځای لپاره لکه خلک یې بل ځای ته مړوي رابطې وي ورسره زموږ خو د پاکستان کې رابطه ده چې کوم ورور بهر غواړي انشاءالله بهر به هم له ورکوو اور ډېر انتهایی کم ریټ دی ریټ چې کم دی هغه به زه انشاءالله په کال باندې تاسو ته خودم اور انشاءالله مناسب قیمت دی دو چې کله تاسو ما ته رنګ راوکړئ ټلیفون راوکړئ انشاءالله چې تاسو کله زما ریټ واورئ انشاءالله دا نور خلک هم تاسو روټین اورېدل دي نور هم دلته راغلي دي فارمو کې چې کم زمونږ ریټ دی که نه انشاءالله دا ټولو نه کم پرایس دی ورونو ټیم هم مونږ سره کم دی لږ نور هم ویډیو جوړوو مازدیګر ټیم دی د مازب ټیم هم دی ویډیو لایک اور شیر خامخا کوئ ویډیو لایک په لایک کې کنجوسي مه کوئ ورونو دا مهرباني وکاسو ما په لایک اور نه په شیر کې
da eu khuda dua khuda se takoi laka sadai chi khar takai cha paiso ki tension hai peshawar mein de dena inko kaho janwar hum idhar se bhej denge chikam ro da khabar la para da khabar wal la para zada pe kajur kom chi ro ro khabar ki alta zmung pe khawar ki bada road bada gate se zmung param de alta di paise war ki la se zarurat di dua zarurat di laka zmung account number am sta alta di itbar na ki gi nay sara la kawalai alta pe khawar ki paise jama kaho inshallah ta tab alta da shai zara si ji chikam shai mung pe video khar ko inshallah a shai batas to milawegi ویڈیو لائک اور شیئر کرو ازمان نو محمد اجاز دے نمبر بیا لدرکوم 0303 700 پورا 3864